Assalamu alaikum zama granuno zama malgaro nan 22 april zung da para pti da para aw tul buner da para yo black day de wale che de roz bane zama wild muhtaram farzand di buner dr sardar sarun singh mp wajle show zama walid saib khul watan bande khul pasimi bande khul ba khalko man der mayano aga de khalko taraqqi de khalko khushale da para yo soch kalo یو خواب لیدلی و یو خوب لیدلی و چې هغه وی چې د خلک ترقی وکړي او نورو خلکو په شان دی هغو په شانه په شان دی وردیږي او یقینا هغه خپل څومره هغه نه کوشش کېدل هغه کړی هم ده او اوس مطابق هغه ترقی ورکړی هم ده ټولو خلکو ته مخامخ ته اوس زموږ د بونیر ترقی زموږ د پی ټی آی ترقی چند دښمنان داسې وو چې هغو نه ترقی دا برداشت نه شوه او هغو داسې پلینینګ وکړو او دا داسې د ملک ترقی د سوچ دپاره داسې یو ښه کسې ویشتو هغه هم خپل مقصد کې کامیاب نه شو خلکو ته زر ښکاره شو بله چې الله هغه کار نه خوښوي او اوس به بل د حکومت لعنتي زر 24 تاریخ باندې اوس سزا شي فیصله به یې راشي عدالت نه خو د بونیر تر بونیر نقصان یې ورکو د پی ټی آی له نقصان ورکو زوم له نقصان ورکو زوم له په زړه باندې غم راکو زما پلار چې هغه مړ شو خو هغه نوم ژوندی شو ښه روښانه شو بنیر کی پی ٹی آئی خط ترقی وکڑا خلق کو زڑ کی آگا وس ہم جوان دے دے خلق آگا وس ہم یاد دی آگا مشن بنی میک پاتے شو انشاءاللہ تعالی کا مون جوان دیو پی ٹی آئی با جوان دی دے ملک تسو پا غلط اثر کا کتے نشی مون قربانان ورکڑی ہم دی او کا نور ہم ضرورتو نمون بشاتا نیو